نزل تعالی جل شانہ پدی آیاتونو کی یعنی قدرت چونکہ شاہ ذکر شو دل تعالی جل شانہ بیا دا خلق دا اغه خبر نہ منی کی چی کمی خبر دی خلق زان نہ جوڑے کڑے گئے. یعنی یو طرف مثال کے طور پر اللہ جل شانہ قدرتونو ذکر کی ذکر کی ذکر کی بیا وئی چی مطلب لگا دے دومره قدرتونو والا ذات هغه یو دی عبادت لائق و قابل هغه یو دی. بیا ور پسی دا اغه خلق چی کم دا اللہ جل شانہ مبارک دا افراد و دا تفرید مطلب لے کسی یعنی هغه اختار شوی وی یا دا افراد و تفرید قائل وی لکه بعضی خلق دا سر دا اللہ دا وجود نہ انکار کئی دا غی دا پارا پکی دلیل وی بعضی خلق دا اللہ دا وجود نہ انکار نہ کئی لیکن دا اللہ جل شانہ دا پارا حقا یعنی خبری کئی او اغا سیزون دا اللہ جل شانہ دا ثابتی چا اللہ جل شانہ دا غی نہ پاک تے لکه دی مشرکین مکہ درے سو شپیتا اللہ سر شریکان جوڑل بعض پکی وی الفرشتی دا اللہ لوریانی دی دا یمن خلق وی دو خدایان دی یو دا شر خدای دی یو دا یعنی دا امن چې مطلب لکه یو شر او یو خوالی د خیر او بعضو مطلب لکه فارس والا د اور عبادت کولو دی مثال کې دوه پر مشکل کې شاه معبود ګرځولو دلته عیسیانو عیسی علیه السلام د الله زوی ګرځولو هلته یهودو عیسی علیه السلام د الله زوی ګڼل جوړ کړو نو الله جل شانهو په دې آیتونو کې په دې جمیع جماعتونو باندې کومې ډلې چې جوړې وي کوم چې الله جل شانهو د ذات نه یا منکر یا الله جل شانهو د پاره یعنی هغه سیزونه ثابتول کم نه چې الله جل شانهو پاک دی او په کم باندې چې الله جل شانهو بار بار په دې قرآن کې رد کوي نو دلتا اللہ جل شانہ دغه خبر و ذکر کی دغه عقائد والا کم خلق چې د عقیدې ځان نه جوړ کړي د الله مبارک الله پر ټول باندې رد کړي وی وجعلوا لله غرزی دی الله د پاره شرکا اشریکان الجن د پیریانو نه بازی با یعنی مطلب خلق بس بول دور جاهلیت کې ډیر خلق د جناتو عبادت کولو لکه تاسو ګوره اوس هم لکه ډیر خلق مثال کے طور پر ان سیدی لکه دغه جنات مشکل کو شاه حاجت روا ان دا شروع کې د جنات انسانانو نه یریدل بیا چې کله دی انسانانو او کته مطلب لکه دی ځنګل ته نه وتل اے د دې ځنګل د پیریانو مشر مخبل پناه کې واخل زستان پناه خپل دی ویل کې دا هم نه یریږي موږ اوس پر مطلب کوم ځکه بچ انسانو دا جنات دا خبیس ارواح یا دا روحونه یا دا جنات دا بتختیدل او چې کله انسانانو دینه پناه غسل شروع کړو نو بیا دی ویل کې دا هم نه یریږي وایي په دې باندې دا یعنی دی سے گئی اللہ سر شریکان جوڑی الجن پیریان و خلقهم او حال دار اللہ دی پیدا کری دا اللہ پیدا کری دی دا جنات مطلب لگا سنگا تاسو یعنی اغا مخلوق چی پخپل پیدا کری شوی دی تاسو اغا ذات سر برابر کو چی کم ذات خالق دی چی کم ذات سر دی اغا مختار دی او دا مخلوق دا سر دی یعنی دا عاجز دی بلکہ دی محتاج دی دا جنات پیدا کی دو کی محتاج یعنی دی پہ زندگی تیرولو کی محتاج دی پہ ختم دو کی محتاج دی مثال کے طور پر وجود کی محتاج یعنی مطلب ہر مخلوق چی پہ ہر لمحہ بانے محتاج دی دا سنگ دا آغا ذات سر برابر شول چی آغا ذات مختار دی چا مطلب لکسا دی محتاج نہ دی او وخرقو لہو او مقرر دی اللہ دا پارا بنین زامن و بناتین لوریانی عزیر علیہ السلام دا اللہ زوی دی او یعنی عیسیٰ علیہ السلام دا اللہ زوی دی و بنات او لوریانی دی باز بویلی دا فرشتی دا اللہ لوریانی دی اللہ یو پیرے سر وادو کو او دین سو شدہ فرشتے دی لویا نے پیدا شو را بش ان شاء اللہ دو دری زونو کہ پہ اللہ جل شانہ دی بدی عقیدہ باندې رت کی جس تاسو لمون گلور لوریا نے دل درکو نبی ہم دا تور مخون نی ولی بیا لگا بیا سے کہے یعنی بیا خپا خپا کی گے اے ہو پتہ غزمہ کا جوندے ور خخ کی یا مطلب دا شرم نہ مطلب سے کہے تاسو بار روز نہ مخون باندې سی تک تور شوی دل خفغان دلاسا نو زمان دا پارم لگا تاسو کڑو لگا مثال کے طور پر اللہ جل شانہ دی یعنی یو خدا لگا اللہ رب العالمین پر قرآن کی بار بار ہوئی وہ زمون خواہ ہم ٹول انسانیت تے ہدایت کرے لیکن اللہ جل شانہ سے یہ قید و قانون دے او اللہ قسم کرے جس بڑا جنت اور جہنم دے انسانان نہ رکھو نو دیسی کی لیکن مثال کے طور پر دی ددی خپل کاروبارونو او ددی خپل روزگار دے پار دی کوشش وکول چے زمون زامن اوشی جن کے بے مطلب نخ خوری لکان زمون فصل ساتھی پٹی ساتھی زمون تجارت کی زمون سالو ساتھی نو اللہ جل شانہ تا یو قسم مطلب لگا ددی ددی عقل او ددی ذہن او سوچ تا پارا چے مطلب لگا کر دا کار دا پارا شی نو تاسو مثال کے طور پر لگا زامن پخاوے نو ستاسو نہ ستاسو د کار نہ خو زیاد مثال کے طور پر لگا تاسو گورے بھرن نو سوک کئی اللہ دسما کو اسمان نو چا پیدا کری دی اللہ دا نور سوک میں سوک دی انسانان نو رزق سوک ورکی نو مثال کے طور پر لگا ستاسو د معمولی شان کارون دا غیر پر تاسو مطلب لگا زامن پخاوے لوریا نہ پخوے دا دوم ر کائنات دا نظام چ چلی نو لگا مثال کے طور پر تاسو غد پر لوریا نے پخی کری یہ مطلب لگا زان دا پر زامن او غد پر لوریا نے حالانکہ اللہ جل شانہ سر د دین پاک تے نو وی ور خرقو له دی مقرری دی اللہ دا پارا بنی نظامن و بنات لوریا نے بغیر علم بغیر دا علم نا بغیر دا علم نا علم دا بدی بند نشتا بلکہ خپل ذہن سے کڑ دی بس دا جوڑ کڑ دی او خپل ذہنیت پس سے دی این روان دی یو طرف تا وہی نازلی گی دا اللہ پیغمبر دی دا اللہ قرآن دی اغه سمجھ کے ناراضی او چھ کمی خبر خپل ذہن خپل عقل بس غس گی اغه باندې روان دی لگیا دی
سبحانه پاک تے اللہ د دین و تعالی برتر دے عما دے حسن یصفون دا دوی چھ بیانئی اللہ د دین پاک تے بدیع السماوات پیدا کون کی دا اسمانون و الارض دسم کے دے بدیع اغ پیدا کون کی دوی چھ سی یعنی اول زلبان دی دنیا اس نقشہ نہ اللہ اسمان پیدا کو زمکے پیدا کر نور پیدا کر سپگ میں پیدا کر تسو گورے یعنی مطلب دلتا نور سپگ میں بغیر زمو زندگی نہ تیری گی جنت کے بعد نور سپگ میں نہیں دلتا سو گورے لیکن مثال کے طور پر موتا کروندہ کو جنت کی اس قسم کروندہ نہیں دلتا موتا باغات کرو دنیا دار الاسباب دا جنت کی وجہ دی یعنی مطلب ہوتا اس خوراک کرے ہو مطلب بازارے روٹے الگ شان سالن خوری خیٹے مڑے شی التا یو من خوراک کرے دے یو ٹیم یو من خوراک دلتا دے دے یو روٹے دا پتا سوشی شپور نہ پتا نہیں اوکڑے تک نہ دے اوکڑے او التا مطلب دے یو من خوراک کے التا بس مطلب مزدوری خواری نہ کی التا مثال کے طور پر اللہ تبارک جل شانہ طرف نہ مثال کے طور پر بس ولدینا مزید بس خرخ سکچ سمر خرز کے بس کمی گی التا نہ وہ گورا التا حالانکہ نہ وہ مزدوری کے نہ مطلب خواری کے نہ وہ تخم کرے اور نہ وہ غنم کرے نہ جوار لیکن اللہ بدل رزق در کئی اللہ جل شانہ دل تم قادر نے حالانکہ التا یوم من خوراک کے دل تم مطلب یو ٹائم دم شان دے خوراک کے التا در کون جدا نشی در کولی دا دنیا دا یو دار الاسباب دا بدیع السماوات اول زل پیدا کون کی دسمک عثمانونو انا یکون له ولد سرنگی بوی غد پارا اولاد ولم تکل له صاحبتون چ دا خزنشتا مطلب اولاد بو اولاد یعنی سنگ بھائی اللہ جل شانہ اولاد چھ چرتا مطلب لگا داغ خز نشتا او خلق اولاد سے دپار روڑی چرا کلے بوڑا شم چھ بیا مطلب ماس پتال تے بوزی او مر شم چھ خخ می کی چھ محتاج شم چھ مدد می کی چھو گیم روٹھے را کی چھ تگیم اوبرا کی او مثال کے طور پر چھ معذور ام بیا زما خدمت کی یعنی خلق اولاد دی دپار روڑی کنا نو اللہ بانی بوڑا پر ازی لوگ اتندا چھ روٹے بیماری مر پر اللہ راضی چھ کلا مطلب یہ ذات دس ذات چھ غسر دس زون راضی پینا نہ اولاد بانی سکے اولاد بنی نسبت سے کہ اتو اولاد ضرورت نشتا وا خلق کل شیء پیدا کڑی دی ٹول سیزونا وہ هو بكل شیء علیم دا اللہ پر ہر چیز معنی عالم دے ذالکم اللہ ربکم دا رب دے ستاسو دا غد رب ستاسو وی پیجنے کہ مطلب کہ نہ نہ اولاد تا محتاج اور نہ بیبی تا محتاج اور نہ دنیا اسباب ہوتا محتاج بلکہ وہ هو بكل شیء علیم دے نو لا الہ نشتر معبود الا هو سو دا غنا خالق کل شیء خالق دا ٹول سیزونو دے فعبدو عبادت تو کہ داغ عبادت کہ پریک دے عزیر علیہ السلام عبادت پریک دے عیسیٰ علیہ السلام عبادت پریک دے دا اور عبادت پریک دے دا درس و شفتو عبادت پریک دے دا فرشتو عبادت پریک دے دا کانو بوٹو عبادت فعبدو عبادت تو کہ داغ عبادت ماتا اس طویلو خپل کامل پورا قوت طاقت دا اللہ جل شانہ پا اطاعت بانے صرف کول او خپل پورا قوت طاقت دا اللہ دا نافرمانے نہ سکول زان بچ کولو کی مطلب سکول دا صرف کول حد الامکان انسان وسے کہ ڈٹ کر دا اللہ پا عبادت بانے وسی یعنی دا بولاڑی اور ڈٹ کر دا اللہ دا نافرمانے نہ زان بچ کی وہ ہوا علی کل شیء وکیل اور اللہ پا ہر چیز بانے کارساز دے دا موے چہ مطلب دنیا کے خپل مرضی زندگی تیرو نہ نہ اللہ جل شانہ کارساز دے کتون کے ذات تے اللہ جل شانہ پا ہر چیز بانے تصرف کو ان کے انہیں گہبان ذات تے انہیں تے بچ کے دیش ہونا تے نہ تختے دیش